هلته پنجاب کې یو دی قسم په خدای ماته مرید وی مرید ماته وی دونه کا مقال او اگر اخری او لوی پیر دی صاحب د دنیا پیر دی د دنیا مریدان دی د دنیا کارخانی دی موټر دی او دومره راشی پاغه او خو خو او شی دی او ماته مرید وی یې صاحب تا ته پته دی وی دا دنیا وته په لاس کې داسې پرته دا لاس کې وته دنیا پرته تو د سر مې سوکم تا سره سوکم پنجاب او سن کې چې د شنې سرې سپینې مرې واچو لیکن بس پیرې اولی او کدا دی چې سید ما ماشاءالله په اوږو دې ګرځي هلکه بوزم دی نه د ده قدره کوټې دی دله خمو جسم سړی پکار دله خمو جسم سړی پکار دی چې کمیسه مو لشین سور کما اوږد کمیس وته واچوما نه نه تم بیکار تم بیکار درون سړی پکار دی ښه مضبوط یاره بس بشیر جان ښه دی بشیر جان خری بشیر جان هغه فیٹ دی فیٹ الیاس مولوی صاحب بیکار دی دا دو پیسو نه دی داسې مضبوط درون سړی پکار دی ولا خز مجسم چې ښه شینې مرای وته واچوم لاس کې سره شنه بنګړي ورته واچوم او پنځه واړه ګوتې د لاسونو د خپو د ګوتو نه وته ډکې کړم شینې او سرې ګوتې دا ګوره ډېر لوی فن دی او بیا وته ښه مزېدار شین کمیس شین پټکې پټکې خو خیر ضرورت نشته او داسې لغاړې ماړې شنې او سرې دا ورته برابر کړم او ولیکم چې سید سید او القاب ورته ولیکم او الا ان اولیاء ولیکم او بیا وته د پیسو بټوکې ده هلته چیلم چرسونه سکي چرسونه په سین کې ماته خپله پته ده سین کې چرسونه سکي نو هغوی وته مرشد پاک وایي او اکثر شیعگان دي نو هغوی څه جل کړي هغوی یو ځای مقرر کړی جمعې په شپه یو کلی مقرر کړی نو دې خلکو ولا چیلی ساتلی هلته سپیرو بچو خپله کورونه هم نشته زمیندارو دا یو کوټه کچه جوړه کړي او شپو لې ته وکړي دروازه پکې نشته برنډه نشته یو کوټه ده بار غریبانان پراتی دی ماشو تا او داسې سپیره دی کنه چې ټوله ورځ عمر قرضداری دی وډیرا نظام دی وډیرا نظام او اندوان دی پکې اکثر او دا مسلمانان دی مونځ ولا که پیژنې قسم دی کړه پروژه کې ودونه کوي ډوډۍګانې خوري زموږ حاجي صاحب دی سراب احمد حاجي صاحب ورور هغه وی زره اتلما نو یې هغه ملګري ماته وی یو که زمیندار چې حاجي صاحب ته خو دې ده ما پلار باندې جنازه وکړه یمه چې ول پلار دې مړ شو چې نه مړ خو نه دی بیمار دی یا خدای جنازه څنګه وکم وی چې ته لاړ شې مړ شو جنازه او پیسو کوي نه نه پوهیږي غریبانه جنازه او پیسو کوي بیا اوس دې پیو کا نه پوهیږي غریبانه علم نشته بالکل دین بالکل سره نشته نه پوهیږي دی غریب مونځونه نه پیژني روجی خو پروجو کې چې یو قوم واده کوي او په هغې کې ډوډۍ ورکوي یو مخلوق راځي او ډوډۍ خوري پروژه کې دې نه بېدیني معلومه کا داسې قوم دی نو سیبا او د خانانو مزدوري کې د وړې رګانو نو هغه سره هغه نه بار وتلی نشي هغه مزدوري به کوي او دکاندار یې ورسره نیټه کړي چې د هغه نه سودا وړه هلته دکاندار لري د هغه نه غوښه د هغه نه سبزي مبزي راوړي څه معمولي دکاندار ته مو چې معمولي شی ورکوه چې ته قربانۍ کې غوښې خوري نو چې پسل وشي که نه پسل نو دې به لاړ شي خپل وړې رله سار نه ماښامه پورې به وخت او پسل به نیغ منډی ته خرڅېږي به پیسې به دینه دي مالک به وړي او په سلګونو جیره باز مکی دي شپې ورځې خدي او ماشومان خدمتونه کوي او سپلای مې پکې ونه لیدې خپې بلې خپې خواران ګرځي په خټو کې سوټو کې خپې بلې خپې ګرځي هم هغې کې وده کېږي او چیلې او دا سسا دي نو چې لاړ شي نو ورځ به تېره کړي مازدیګر نو خان به ورته وي څنګه راغلې هسې جي راغلې لاړ به شي سبا به بیا بل ورځ بیا ښځې هلته کې دي ورسره خدمت کوي په کور کې دننه ماشومان هلته خدمتونه کوي نو چې پینځه شپږ ورځې ظالمه څنګه ورودانه دی راځي هسې ما وی جی پسل تلی دی نو پسې حساب مې تا وره یوه هفته به په تلو راتلو لګي غږ به ورته نه کوي په ځمکه به ناسې کټ کې سوال نه پیدا کړي چې دوی سره کښېنې نو چې میا هفته نیمه تېرې شي ښه لاړه کاپې چې حساب وکړو حساب وشو نو څه به وایي سو لیې تے او جی سو دیې تے او دو سو هو گئے سل دې واغېستې او سل مې در کړې څو شوې او مغسل دی کنه دو سو هو گئے دینی شي چې دا خو مغسل دی کنه نو چې حساب کی ها نو تا خو پسل دا شلو لکو شوی دی او تا خو دیس لکو وړی دی لسته که قرضدار شوی ده دینی شي ویلې چې بل
او کدی زیبل وډیرلا نو باقاعده باغه بل وډیر راځي د داغه پیسې بدله ورکای نو بوزی به غلام دی ورسره خدای غلام بچی غلامان او د سپیره بچی سره چل کای د جمعې شپه دا نو مرشد پاک براشي نو دی ټول ول چیلی ساتلی ګډانه ول ساتلی هغه واده ول غنمان خوللی هغه ول خسار بکړي نو امر شید پاک براشي دی بول پخ پو پریو سجده به وتا کای هغه بغیر خیر مون بنه کای ټول شپه چرسونه اوس کی ڈول بوڈنگی کی قوالی بہوشی او سار با مرشد پاک ٹرک راولی دا چیلو گڑانو بیا ڈک یوسی نو بل جو مش پا پا بل کے لیکے نو بل پا بل کے لیکے بل پا بل اور ادوی سوچ دا دے کہ دا مرشد پاک دا نیکو خلق اولاد دے او دا با مخلص سی دا سوچ دا فکر اللہ دے رحم دے مخ کے دا نو الا ان اولیاء اللہ اللہ نتپوس کو ولی سوک دے تا پتنگانو خی جولو والا دے تاشنے ٹوپے باندے لکلو والا دے او کسوک دے اللذین آمنو اگا خلق چی ایمان ہے روڑا عقیدہ وکانو یتقون تقوی پکیدہ قسم پا اللہ دے زمانہ کی علماء اولیاء اللہ دی بل سوکنا چیتے نا پورشی کنا نا پورشی او دوٹ کی مدرسے تلال شی او یلنبی درجہ دوے مو یو خوندو نکی نو شن کمی سوا چاہی دقش احسان دے کرنا بولے احسان کر دے سوک پا درے مدرجہ کے اوٹ شی سوک پا دوے مکے اوٹ شی سوک پا سلورہ مکے اوٹ شی او سوک لالا شی دورہ او کی خلالا دے لالا نو بس قصاصانا دے اوزت کمی سوا چاہی او شن پٹکے ہوئی او تسبیح غاری توا چاہی او کینی دقا قصہ دیر یا کہ جنت تزان پاسان رسوے شن کمی سا چاہوے دا خوڑیر گلائی من کو بے خوا تا حالتے دا شپیگورو ساری خوایو تبائی موشو تبائی دا پا 2000 روپے میاش او پا 1500 روپے میاش چی دا خدا قرآن تناست دا ولی اللہ دے دا حجرت چی اللہ دا پارا کڑی دے او دا اتکال او لسکالے پا مدرسو کے دا غری والے او دا وزیپو تور باٹنگنے خوڑل دا ولی اللہ دے دا ولی اللہ دے دا اولیاء دا دی دا پیغمبر مشن چی اللہ اسکنی ملے دے دا آدم علیہ السلام خلیفت اللہ دے دا اغی خلیفت اللہ مشن چی اللہ اسکنی ملے دے خلق یو بلے نے کہی دا ولی اللہ دا زمانے دے دی کے خدا چل دے دی کے خدا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا لاول بندگان عباد لفظ دے کہ بندگان منتخب کرل اگے نفس اصطفینا سو کے غور کرل قاری حافظ مولا من عباد بندگانو کے انتخاب کو او زمین انتخاب ظاہر تے زرنگ تک گورم اللہ باطن تک گوری نو من ہم ظالم لنفس دا چل چل والا مولا دے یہ تے چلی دے ظالم ہوتا خدا وی ظالم مولا ظالم مولا ظالم حافظ ظالم قاری من ہم مقتصدون گناہ مشتہ نیکی مشتہ منہم سابقم بالخیرات بے اذن اللہ دیر نیک سو قسم شو ظالم مولا ظالم قاری ظالم حافظ مقتصد او سابق سوئی جنات عدل یدخلونہا اولیاء شو کہنے شو درے وڑا جنت تھے انشاءاللہ چی جنت کے خیری ستاس و زیدی مولا سے خوما بزان سر بوزے خان دا پکی شرط تھے گو رہے جنت موزے دے خو ما بار پرے نہ دے حجی صاحب تو خو پکے ہے تو خو پکے کا خیر ہے خو ما پرے نہ دے ایسے نا کہ وہی خدایا منتخوی لیول سپارے ہوئے راوینی سا او چل والے را سارا او کومنڈ ترڑے والے پڑنبو رضو کی را سارا خوا دے خوا دے کولو سے خوا دے خوا شروع کردے دے بیا بسکم حالکہ جنت تب بوزے خوا انشاءاللہ العزیز مخ کے دا الذين آمنوا دا ولی سپد دل تراغی یو عقیدہ بل تقوی یتقون او جتا خضر دبار ورکے تقوی دا کمی راغی جتا خضر تعویزو نکے تقوی دا کم دین رالا اللہ بس نور دا مخ کے نظم نور مخ کے نظم نور ما تا پتہ دا لیک لار شما واللہ باللہ واللہ باللہ ما تا دا بازی غٹو خلقونا دا اطلام رسے دے لی دا چھے خضو اثر بیعت کردے دے او دا خضو پسینے لاسے خود دے لی چھے دا تاثر ما بیعت ہوتا واللہ باللہ قرآن طرف سے با وسوق ما تا پتہ لگی دے دا مولی اللہ دے دا مپیر دے ویدی مولا کنا ویدی شیخ القرآن کنا ویدی شیخ الحدیث کنا
دا خو فتوا کې پروت دی، نه دا شیخ الحدیث منم او نه دا شیخ القرآن منم نه دا پیر منم. خدای ته خانقا ته را روانې دي او ملا باندې ډبونه ورکې او تعویذونه ورلکې او مخ خلوت وسره کې که عبدالقادر جیلانی وي او رابع بصری وي او په میاس کې بل سړی نه نو شیطان یې دوکه کوي. ته دومره لوی سړی حیران بش یتقون تقوا پکې وي. خدای راضي مجلس کې غیبت کېږي، مجلس کے دروغ بھی لکھے گی، مجلس کے بہتانوں بھی لکھے گی، تقوا دا کم دینا شوا دیدی ایمان کی شک کوم تدبیری زبطان تپیر وے پا خبر پو یہ گئی وکانو یتقون تقوا پکی دا پیر دے، تقوا پکی نی تفیل دے، تقوا پکی دا نو گد دا نشین دے، تقوا پکی نی تنو گد دی خرا نشین دے.